دا د جلال آباد ښار د عبدالوکیل په لیسه کې د ولسمشریزو ټاکنو د نوم لیکنې بهیر دی چې د دې ولایت چارواکو رسمي پرانیسته وکړه. د ننګرهار ولی شاه محمود میاخیل په حکومتي چارواکو غږ وکړ چې د ټاکنو په پروسه کې لاسوهنه ونه کړي. والی وویل د ټاکنو بهیر د ترسروي لپاره ټول امنیتي تدابیر نیولي او په خبره ولسونه دې په ډاډه زړه خپل نومونه ثبت کړي. توقع په ننګرهار کې د ټولو دولتی ادارونه او د امنیتی ادارونه هم دا ده چې د ټاکنو د کول لپاره سهولت برابر کړي او باید هیڅ نوې مداخله پکې څوک ونه کړي. د ټاکنو خپلواک کمیسیون رئیس ذبیح الله وګړي ویل د حصارک ولسوالۍ پرته په ټولو ولسوالیو او مرکز کې د نوم لیکنې بهیر پیل شو چې شل ورځې به دوام وکړي. د وګړي په وینا دغه بهیر کې به هغه اشخاص ثبت کړي چې د 18 کلنۍ عمر یې پوره کړی وي، په پخوانی نوم لړ کې نوم نه وي. د نوم لیکنې د مرکز بدلون غواړي، تذکیره یې ورکه یا شلیدلې وي او یا هم نوی مهاجر شوی وي. د دې لپاره چې دا پروګرام تقویتی دی، مونږ د ننګرهار په سطح په 28 مراکزو کې د ثبتنام پروسه پر مخ وړو چې شپږ د جلال آباد په ښار کې دي، شپږو ناحیو کې او په هر ولسوالۍ کې د ولسوالۍ د مقر په خوا کې نږدې ترین مرکز کې یو مرکز فعال شوی دی. په ورته مهال یو شمیر دینی عالمانو له خلکو وغوښتل چې په دې ملي پروسه کې ګډون وکړي او خپل زعیم دې د ولسواکۍ پروسې له لارې وټاکي. زه خپل ټولو هیوادوالو باندې غږ کوم چې راشئ د انتخاباتو د پروسې سره یو ځای شئ، د دې ملاتړ وکړئ چې تر څو د افغانستان هغه ویاړلی تاریخ چې هغه چې دی زموږ دښمنانو خپو لاندې کړی و، الله پاک به خپل مقام او خپل حیثیت ته ورسي. د یادولو وړ ده چې په تیرو ولسي جرګې ټاکنو کې په ننګرهار کې شاوخوا 9 میلیونو وګړو د ټاکنو لپاره نوم لیکنه کړې وه.